بسم الله الرحمن الرحيم دا موږ سره یو کلاس ته فور ایگزامپل کدل ته تاسو وکاسو یو پیرنٹ کلاس ته اے په دغه کې پروټیکټډ دم سره پروټیکټډ وخت زکه چې دغه چایلډ دی زه غواړم چې دا ډیټا مو سره په چایلډ کلاسو کې مکسیسیبل شي دا به صرف او صرف ولته اکسیسیبل وي په کاپی کې دو دغه کلاس په کلاس کې چې کله دا تاسو سره چې وي پروټیکټډ وي خو په دغه کې موږ چې شی وخصتو اوس پرې بم انپوټ اخستو انټر بم اخستو انټر ډیټا م اخستو دلته هم صرف ان ولي کلو ان د چی لپاره د ډیټا اخستو لپاره دغه کې موږ میسج ویر کړلو چې چې شی وکا د ډاینامیک ډیټا انیشلایزیشن لپاره دا فنکشن موږ وخصتو دلته بیرته ولي کم دا څه شی دا یو فنکشن دی چې دا موږ سره ډاینامیکلی ډیټا انیشلایز کوي اوس ډیټا موږ سره څومره په دغه کلاس کې یو ډیټا دا کنه انټیجر نو دغه انټیجر انیشلایزیشن لپاره دلته ته ملټیپل فنکشن لیکلی شي ته انپوټ هم لیکلی شي څه جرم نه دی ته مطلب دلته څه شی ورکالی شي ډیټا انټر هم ورکالی شي دا هم یو فنکشن کیدی شي انپوټ ډیټا هم ورکالی شي دا هم یو فنکشن کیدی شي ان هم ورکالی شي خو چې مقصد یې وي او که ار شی والله ورکي ورکشه والله ورکه ورکشه باندې به هم ډیټا اخلي خو سینس نه جوړیږي ځکه چې ورکشه خو څوک ډیټا نه اخلي نو داسې نه ما به ولا ورکې چې مطلب دلته دغه لاجیک کې تو ته پته لګي اوس ته که ورکشه ورکړه خو ننه پکې ډیټا اخلي نو ته خو به یې چې زه ولا خپله مرضۍ نه ما ورکم خو بل کس به د په کوډینګ بیا نه پوهېږي چې دا څه شی دی او اصل کې میننګفل نوم د بلاک کې هر یو شي له ورکل دا په څه شي دپاره ضروري ده دا د ده دپاره ضروري ده چې که تاسو مخکې په جاوا کې بیا وکتل په جاوا کې به ملټیپل پردی کوډ ته څه شی کې صرف نه چې کوم د ډیفینیشن بلاک دی په دغه کې به ته ایډیټنګ کې نه دا نور به هر څه ریډیمیډ په خپله تاسو ته میلاویږي شاعر اخله په ډریګ اینډ ډراپ باندې پرېږدی کوډینګ به ټول توله په خپله شي ته پخ کې څرنګه فنکشنلټی اچې نو آکه ته مطلب دغه کوډینګ کې داسې نامې ورکړې وي نو ته به ډیفاین هلته کې چې ته نه نه ورته وکسې ویلته یې ورکړې وي هغه فنکشن لی نامه ورکړې وه انپوټ یا ګیټ چې ګیټ یې ورکړې وه نو اټ مین چې موږ بار بار وي چې ګیټ د ډاینامیک ډیټا اخستو دپاره ده نو اخکې به ته لیکې چې انپوټ کا ډیټا بیا څو ویریبل دپاره یا څومره ممبر ته انیشلایز کې داسې سیټ کا واخلي هغه موږ د سټیټک انیشلایزیشن دپاره کو ای سیټ نه علاوه مختلف قسم نامې ته استعمالالی شي خو همیشه دپاره چې داسې میننګفل نامه ورکوي ای تو کوډ خو به ته استعمالالی شي خو بل کسې که راواخلي هغه ته به مسله نه وي تاسو چې لږ مخکې لاړ شو یا که چا شوق وي شوق هم نشته که نیما بیرته وهلی وی په خپله یې سرچ کوي ګیټ ای موږ سره یو آنلاین ریپوزیټری ده په دغه باندې څه شی کېږي په دغه باندې د هر شي کوډ فری آف کاسټ اویلیبل دی اکاؤنټ پکې جوړ کا اپلیکیشن یې دلته انسٹال کا دلته کوډ دی کلک پہ کا او خپل هغه ته څه شی کا خپل ته راکوس کا په پوشو په پاپ باندې پکې آپریشن کېږي په پوش باندې موږ سره پکې شی کېږي ډیټا چې ته پوس پوش کوي خېجوي او په پاپ باندې چې خپل سیستم لې راکوزي ته آپریشن پکې کېږي نو کلم چې مطلب دا چې ته په کوډ باندې پیږي پردی کوډ کنن مطلب د ګیټ ریپوزیټری نه ته ډاونلوډ کی او بیا په خپل چې کوم ټولز وي مطلب دا وی سکوډ دی په اخ کې امبیډ کې نویل تبیتیل ته استعمالاله شي چې تو لوجیک کلیئر وي یا مطلب چې کوم د نامې دا میننګ فول ورکړي تو یو خو بهترین ټول جوړ کړو یا سافټویر د جوړ کړلو خو نامې ولې کلی شمشتو دا ور کړلې نو اب ضروري خبره چې ګوري خلک او خو بهترین شایبه وي چلاین د کله ریډ کیږي چې ما سه ګا په لګاله سره سره بیا ټول لوړو کوشش هم ونه کړي چې په ټول کې خویرن کا چې دا کار کی کنه نو ګوره نیمینګ چې کوم کنونشن دی دا ډېر اهم رول ادا کوي ای تو په پروګرامینګ میچوریټی کې کلم چې په یو سافټویر هاوس کې تاسو کار کو د پس د بیس د ګریجویشن نه بعد یا تاسو لوړ شو نه به تو نه پورټفولیو غواړي چې شی کړی دی نو په حقیقت په پروګرامینګ کې تو شی کړی وي نو ته به ورته خپل نو به دوه درې لاین کوډ چې تو وکړي ورته پته به ولګېږي چې دا کاپی پیسټ کړی که نه ای دغه لاجیک کلیئر دی نو هغه مطلب دا نیمینګ کنونشن ډیر ضروری دی خو په دغه مین کلاس چې کومې موږ سره پیرنټ کلاس دی یو هم پکې ډیټا ممبر واخستو دوه هم پکې فنکشن واخیستل یو د ډیټا انیشلایزیشن دپاره ډاینامیکلی بل د ډیټا ډسپلی دپاره دوه فنکشن شول خو دلته موږ شی وکړو یو چایلډ کلاس واخستو بی او په هغه کې موږ څه شی کړو انهیریټ کړو دا پیپ چې کوم برانای کلاس دی دا پیرنټ کلاس مطلب دا چې دا اے کلاس چې څومره ممبرز دي دوه فنکشن دي یو ویریبل دی دغه کلاس ممبر جوړ شو خو موږ ته ښکاري نه ورسره ورسره په دغه کې موږ خپل ممبر هم ولیکل نو کوم هم ولیکلو یو هم پکې بی ډکلیئر کړلو وخت هم اے ډکلیئر کړی دا چونکې د بی کلاس ویریبل دی ځکه مله بی نامه ورکړه دلته هم بیا شی ولیکلو په سیم نامه باندې موږ یو فنکشن ولیکلو ان نو اوس کې خیال وکړي ان خو دوه شول یو آ شو یو ادا شولو نو اب موږ سره څرنګه به د امبیګوټی به څرنګه ختمیږي کلم چې د بی کلاس د ان فنکشن کال شي
نو په دغه کې د نن موږ شی وکړو موږ په کې ویلي کلو چې کلام د دغه کلاس په اوبجیکټ سره دا فنکشن کال شي اول د ا کلاس چې کوم ان فنکشن د ا کال کا اول هغه کار وکا او بیا چې وکا بیا ورسره په دغه کې چې مطلب اب چې وکي خو ډیټا به وخلی ا لپاره واپس به کنټرول دغه ځل راشي نو دغه پسې نیکس لاین دا میسج به لیر کی چې بی لپاره ډیټا انټر کا بی لپاره به ډیټا انټر کی دا چې شو فنکشن ته د اوبجیکټ بی ولا یو مطلب دغه یو اوبجیکټ ته جوړ کړلو او تا ویلی کلو چې اوبجیکټ ډاٹ شو نو دغه کې خو یو خپل شو فنکشن دی یو کاپی شو دی امبیګویټی په کې راغله خپل بسرنګ کال کام او چې کوم کاپی دی نو دلته مو سره به کال کیږي په دغه باندې دا شو فنکشن اوس په امبیګویټی موږ نه په کوډ کې ختمه کړې ده دلته چې ویلی کلو مخکې دغه نه چې د خپل کلاس شو فنکشنلټی وکي یغ نه مخکې په ا کلاس کې یو فنکشن دی شو اغله لور شو الته والا کار وکړه بیرته واپس دلته راشه مونږ سره یې دغه سیګنیچر دلته مو په کمنټس کې لیکلی دي چې دغه سیګنیچر دا دی چې کله مونږ سره د پیرنټ کلاس او د چایلډ کلاس فنکشنلټی چې کوم وي یا کوډ سټرکچر یا سینټیکس وي نارملی ورته مونږ پروټوټایپ یو یا هډر یو چې کله دا سیم راشي نو مونږ امبیګویټی د پیرنټ کلاس والا په چایلډ کلاس کې بچی شي باندې ختمو مونږ ولیکو چې بیس کلاس دغه پسې دغه تسې دغه سکوپ ریزولوشن آپریټر سکوپ ریزولوشن آپریټر هغه فنکشن چې په سیم نامه باندې په سیم سیګنیچر دی نو په سیم نامه او په سیم سیګنیچر کوم یو فنکشن دی شو دی نو دا به اول د شو کلاس فنکشن کال کی د کوم د ا کلاس ولا شو ا کار به وکړي چې ا وشي چې کوم ځای نه کنټرول تلی وي کنټیکس سویچنګ یو ټرمینالوجي د آپریټنګ سیستم هم کویلی کې نه و به یو پخ کې به تاسو دا وکړو کچای نه پښتنه وکړله په پروګرامینګ کې په دغه بم په فرست سمستر کې ویلی چې موږ سره په فنکشن کې یا په یوزر ډیفاین فنکشن کې یو غټه مسله ده چې دا مطلب موسټ وایډلی پاپولر نه شولو بیا به سولوشن هم کې راووتو نو آی موږ سره په څه شي باندې هغه مسله کومه ده ګوره کله چې یوزر ډیفاین فنکشن وي او تاسو که خیال وکړو آ کې موږ سره دلته بیرته په بورډ باندې ډایګرامیټیکلی ډرا کړم نو بیا به تاسو ته لږ اندازه ولګېږي ما سره یو فنکشن دی فار اگزامپل مین فنکشن دی په دا مین فنکشن کې دلته ویریبل دی اے از اکول ټو 10 B is equal to 20, C is equal to 30, for example, دا ویریبل دی ما ډیکلیئر کړي دلته څه کړه انټیجر اے بی او سی او دلته مې څه لیکلی دلته مې لیکلی چې سم اوس دلته څه کړه ما یو فنکشن ولیکلو سم اے بی سی نو دا څه شی دغه موږ څه یو دغه موږ فنکشن کال یو کنه فنکشن کال او دغه نه بعد به څه شوی چې دا ریزلټ کوم مثال په تور باندې واپس دلته راوړي دلته ته به څه شي کې په دغه سم ویریبل کې اچوي فار اگزامپل دلته مو څه ویلي کلو دا سم ویریبل نو دغه نه بعد به دلته څه کې دلته به پرنټ کی په پرنټ باندې یا په سی اوټ باندې دا چې کوم ریزلټ دی اوس کا خیال وو کې په دغه بلاک کې چې کوم دا بلاک مونږ لیکلای په دغه بلاک کې مونږ سره څه وی دا اصل کې دغه نه فنکشن ډیفینیشن خو په دغه بلاک کې مونږ نه لیکو دلته مو څه لیکلای فار اگزامپل دلته مو ډیکلیئر کړی دی انټیجر دلته مې لیکلای سم انټیجر ایکس انټیجر وای او دلته مې څه لیکلای لیکلای مې انټیجر زد دا اندغه څه شو دای ډیکلریشن شولو درې پارټس پکې وی کنه ډیکلریشن شولو دلته اوس د څه کم د فنکشن ډیفینیشن لیکم فنکشن ډیفینیشن کې بزت څه ولي کوم والی د سیګنیچر انټیجر بیا موږ سره څه شه مو سره سم او دلته به ولي کوم فار اگزامپل انټیجر ا انټیجر بی او دغه نه بعد به څه ولي کوم انټیجر سی په دغه کې بنن څه ولي کوم فار اگزامپل دلته مو ډایریکټ ریټرن ولي کلو یا ما لیټ چې دغه کې انټرنلی یو ویریبل جوړ کړلو دغه لمه څه وکړو نامه مو ولا وکړه ریزلټ دلته مو ولیکل چې ریزلټ از ایکوال ټو فار اگزامپل ا پلس بی پلس سی په دغه ا بی سی کې به د کال نه څه ویډیو راغلی یا سره سم کا او دلته به ما په لاست کې څه لیکلی مو لیکلی چې ریټرن او دلته به مې لیکلی ریزلټ اوس که دلته خیال وکړو ا دغه بلاک نه په دغه فنکشن باندې دلته راتلل دا کتل لاندې راتلل دا چې کومه فنکشنلټی دا کړل او په لاست کې په ریټرن سټیټمنټ باندې واپس دلته راتلل دغه ته موږ چې دغه پروسس ته موږ یو کنټیکس سویچنګ کنټیکس سویچنګ او دا کچای نه پښتنه وکړه دغه ته موږ چې دغه ته موږ یو پروګرامینګ کې پروګرامینګ د کنټیکس سویچنګ نه یې موږ سره اوور هیټ کیږي یا که په ساده ژبه کې ورته وایم چې په یو ټیم کې پنځه قسمه کارونه کې نو مازغه به د یو ځای کې نه وي داسې دا کنه نو دلته به څه شی کیږي اوس خدا کمپیوټر دی دا خو مازغه نشته دا خو مطلب انسټرکشن په بیس باندې نو انسټرکشن په وجه باندې دا تاسو سره پروسیسر باندې څه شی شي اوور برډن پر راشي او کمزورې پروسیسر چې وي نو بیا څه شی کی ای تو پر نور خیر ته ویلې نشي چې لنې شم کړای کلم چې تاسو سره کمپلیکیټډ فنکشنلټی وي او ته کې په چشي باندې په یوزر ډیفاین فنکشن باندې نو په اخ کې ریسپانس ټایم کم شي چې کم شي نو دا سولوشن د پوره کې دی چې تاسو ویلې چې کلمې موږ سره اوس غواړم
چې دا اون دا فنکشن په طریقه باندې مو سره وشي چې دا یوزر ډیفاین دی دا بلوک ورچولی دلته کاپی شي او په دغه ځای کې دننه ولیکل شي دا به څرنګه زه وکم دا ویلی دی که نه هم دی ویلی یوزر ډیفاین فنکشن هم ویلی و فرسټ سمیسټر کې څه شی هم کې ویلی و فرینډ فنکشن هم ویلی و فرینډ فنکشن څه کې که هوا کې په تیر یو کله هم چې یو بلاک ته وغواړې زه غواړم چې دا وی په لیکلو کې همداسې خو لاجیکلي چې کمپایلر ورته ګوري کمپایلر ته داسې ښکوري چې دا دغه ځای کې دی په دغه بلاک کې دننه دی نو زه به څه وکم دا فنکشن به زه فرینډ کوم چې فرینډ وکړلو نو په فرینډ فنکشن باندې یو یوزر ډیفاین چې کوم فنکشن وي هغه لیکل شوی بهر وي لاجیکلي موږ سره څه شی وي کنسپچولي موږ سره بهار وي خو په کمپایلر ته څه شی ښکوري چې که دا په دغه بلاک کې دننه دی چې بلاک کې دننه وي پخکې خو موږ سره لاین بای لاین کوډ اگزیکیوټ کیږي اول دا اگزیکیوټ شي بیا دا بیا دا پسې راځي دلته دا اگزیکیوټ شو نو دلته ټوپ نه راوهي دغه ځای کې څه شی وکړي دلته موږ سره وکړي سیدا لاین ولا راغلو بیا پسې دا لاین ښکاري داسې چې دا دلته راغلی خو د اصل کې دا کاپي دلته راغلی په څه شي باندې په یو ورډ لیکلو باندې هغه کوم یو دی فرینډ فرینډ فنکشن که چاینه پښتنه وکړه دا څه شی دی دا موږ سره په کنټیکسټ سویچنګ کې چې کوم ورهډ رادرومي یغ ورهډ ختمېدو دپاره موږ سره دا یو سپیشل ټایپ فنکشن دی چې دغه په ترو باندې یوزر ډیفاین چې کوم ډیفینیشن بلاک لیکل شوی بهاري خو لاجیکلي کنسپچولي یا کمپایلر موږ سره څه شی کې دا کاپي کړی وي او دا کنسیډر کوي چې دا دغه پسې ریپیټډلی بهر وتو ضرورت نشته په دغه بلاک کې دننه دی نو دلته موږ سره دغه کنفیوژن ختمېدو دپاره موږ څه شی کړی موږ چې کوم پیرنټ کلاس دی هغه فنکشن د شو والا کال کړلو ښه خبره هم دغه ځای کې همدا کړله یې دغه ځای نه به کنټرول چیرته لاړ شي دغه د اے کلاس چې کوم شو فنکشن دی او دغه ځای نه به هلته چې کله کار وکړي هلته څه کار دی اے ویلیو به پرنټ کړي واپس په کنټرول همدغه ځای لاړ شي ځکه چې ګوره دغه ځای نه تللی وو که تاسو وکړو دغه ځای کې دا کار یې وکړو واپس هم همدغه ځای له راغلو نو دی موږ سره کنټرول دی چې کوم ځای نه کنټرول تللی وي نو دا به تاسو مختلف قسم رجسٹر ویلی که نمی ویلی فرسٹ ایئر کتاب کو لو کو اخ کی وسم شتا ہے نو پاگ رجسٹر کی بتو سو وک سو چې د میموري بفر رجسٹر یمون سره یو رجسٹر دی ای دغه فنکشنالیټی چې کلا چې په فنکشن کال کی د یو سپیسیفک بلاک نه ای تو سره کنټرول بل یو بلاک لا لاړ شي نو دا خطر چې ماشین د انسان خو نه چې ضرورت نه چې د داز یاد وساته دا یاد انفارمیشن چې شي کی اساتیدا په میموري بفر رجسٹر کې واچي نو په میموري بفر رجسٹر کې چې څنګه نه کنټرول واپس راشي میموري بفر رجسٹر کې وګوري اصل کې دا فزیکل لوکیشن دی یو اډرس ولا ویر کې چې اډرس مو سره کنټرول دغه بلاک نه تلی وو او مخ بلاک له لور شي غنه مخ کې کوم آن ورډ کوډي آی اگزیکیوټ کی او دلته موږ سره چه شی وشي کنټرول اے بلاک له لورو شو فنکشن کار وشو واپس دلته راغلو ای دغه نه بعد شی او کې دا لاین اگزیکیوټ کی خدای دا خو موږ سره چه شی شولو دا بی کلاس شولو لاندې موږ شی کړه موږ یو بل کلاس هم ډیرایو کړه سی کلاس هم ډیرایو کړه په سی کلاس کې موږ یو خپل انټرنل ویریبل اخستای او دا موږ د چشې نه انهیریټ کړلو ای بنا نو کدل ته تاسو ته ډېر ګرامټیکلی وخوم فار ایگزامپل موږ سره یو کلاس ته اے ای دغه نه مو انهیریټ کړو یو کلاس اچ بی په دغه کې چشې یو ویریبل ده اے دغه کې یو فنکشن ده ان او په دغه کې یو فنکشن ده شو دلته مو سره چې کله راغلو دلته ویریبل بنم زیات شولو دلته بی شولو ان ده پکې او دلته ور سره چشې دلته پکې شو ده ای دا نه مو یو بل کلاس انهیریټ کړلو دغه ته موږ څه یو دغه ته موږ ملټی لیول انهیریټنس یو کنه ځکه چې ملټیپل خو نه دا ملټی لیول دی یو لیول نه بل لیول ته لاړو نو دلته موږ یو سی کلاس جوړ کړلو د سی کلاس هم اوبجیکټ جوړ کړلو د دغه کلاس هم ان فنکشن جوړ کړلو او دغه کلاس موږ شی شو فنکشن اوس چې کله موږ اوبجیکټ جوړوم نو تاسو وکړو چې ما سره به څنګه کار کیږي کال کیږي فار ایگزامپل کا وکسي د دغه سی انیشلایزیشن د پوره چې کلم ز ان فنکشن کال کم نو په ان کې بنانا چې شی کال شي د بی ولا ان به کال شي په بی کې بنانا ا ولا ان کال شي اول به ا ویلیو انټر شي بیا به د بی ویلیو بیا به راشي تو سره د سی ویلیو نو موږ سره دغه ته موږ یو بیکورډ هراره کی بیکورډ هراره کی دا مطلب ده چې دا چې دل ته راشي په بیکورډ باندې لاړ شي هغه نک اخیری وغه مخه بیا را شوري شي نو دا موږ سره طریقه کار دا دی داسې چې شو فنکشن کوم دی په شو کې چې کلم د دغه سی کلاس د اوبجیکټ جوړ کم نو دلته به دا که اوس خیال وکړو دا ملټیپل انهیریټنس نه دا په ملټی انهیریټنس کې دا مسله راغله نو په ملټی انهیریټنس کې دا مسله موږ سره په څه شي باندې حل کیږي په دا طریقه باندې حل کیږي
دلته مو چې وکړلو شو فنکشن د بی کلاس ولا نو دلته بلور شي په شو کې اولنۍ سټېټمنټ چې شو فنکشن د ای کلاس ولا ای له بلور شي د ای ویلیو په پرینټ کې واپس په کنټرول بی له راشي د بی ویلیو په پرینټ کې واپس په کنټرول دلته سی له راشي او دلته که خیال وکړو د هر کنټرول نه بعد موږ سره یو خپل سټېټمنټ هم پکې دی نو دا موږ سره چې یو کتاب په پرینټ کې اوس وګوره دلته مو یو انټیجر مطلب مین بلاک مو ولیکلو په دغه مین بلاک کې مو یو آبجیکټ جوړ کړلو چې شي ولا دا چې کومې موږ سره ترډ کلاس ته د سی کلاس آبجیکټ مو جوړ کړلو اوس په سی کلاس کې خپل فنکشن هم دي او کاپی شوی فنکشن هم دي چې کوم انهریټیډ دي چې مو آبجیکټ ډاٹ ان ووالو نو په دغه باندې به کوم فنکشن کال کیږي د خپل په خپل کې بیا چې کوم نه ډیرایو شوی آ فنکشن بیا چې آل کوم نه ډیرایو شوی آ فنکشن بیا واپس د هیراری کی روسی نو بیا تاسو سره دا کار وکړي داسې د شو والا دا به وکړو کمپایل به کوو هغه نه بعد به رن کوو فار اگزامپل دا ما کمپایل کړلو سه ایرر پکې نشته دی دغه نه بعد مې چې کړو رن مکړلو نو دلته چې مو سره انټر کا ویلیو چې شي د پاره کوم کلاس لا لاړو حالان کې ګوره کدل ته خیال وکم او په ان دلته چې کړه په دا ان کلاس کې دا به زمي مینیمایز کم دا بلګ اوچات کم شتاسو دا کوډ وکسو دلته مو ور کړه چې شي وکا چې دا ان مکان کړلو نو په ان کې اول مو سره کنټرول کا خیال وکړو لک ټیم مو وکستو لاړو لوچیر ته بیل لاړو بی کی وکاتو بی کی اول نه سټیټمنټ دلته ا ډاٹ ان د ا نه لاړو نو مونږه میسج راکړلو چې انټر کا ویلیو ا دا پاره فار ایگزامپل مو 10 انټر کوچ انټر مکړو کنټرول واپس د بیل راغلو په بی کې سي ایچ بی ویل یو انټر کا فار ایگزامپل انټر مکړلو اوس کنټرول واپس د سی ل راغلو دا ګوره د بی نه سی ل راغلو ایچ دا ویل یو انټر کا انټر مکړه اوس به موږ سره شو چې زه شو کم نو بی مکال شي په بی کې به ای کال شي نو اول به مو سره د ای ویل یو ډیسپلی کی ګوره تاسو وکسو اول د ای ویل یو ډیسپلی کړه بیا د بی ویل یو ډیسپلی کړه بیا د سی ځکه چې دا بے کوډ هراری کی دا موږ سره کنټرول دی یو کلاس نه بللا په دا طریقہ باندې راځي نو موږ سره په ملټی لیول نه هیریټنس کی کلا چې دا پیرنٹ کلاس په سیم سیګنیچر فنکشن چې کوم وی اپ چایلډ کیم راشي یو په سب چایلډ کیم راشي نو دا اغه امبیګویټی ختمې دوه پر موږ سره یاد غد کال کې دوه پر یا فنکشنلټی یوز کې دوه پر دا طریقہ کار دی نور به ان شاء الله په نیکس کلاس کې بیا وکړو کلیئر شروع ته دا